غریب ته پته ده چې هغه غریب دی. د هغه په ژوند کې داسې سکون اوازي نه وي چې هغه کار نه کوي، د خلکو سیالانې وکړي. سحر کار له ځي او ماښام روټۍ خوري. که کار نه کوي ماښام روټۍ نه میلاویږي. مالدار ته پته ده چې زه مالدار یم. که چاته دا ونه وي چې زما سره کم موبایل دی، نو موږ ته پته لګي چې د آیفون 13 پرو میکس د دې څه قیمت دی. د مالدار سړي ګاډی، د هغه جامې پیزار، د هغه کوټۍ بنګله، دا حل وایي چې زه د پلانکي سړي مال یم. دا ټوله مسله چې ده دا د میډل کلاس فیملی ده. هغه کم چې نه ډېر زیات غریبانان دي او نه ډېر مالدار دي. د غریب سره دی تعلق نه ساتي او نه د هغو په شان کارونه کوي. د مالدار سره دی په هغه لیول دي. نو که تاسو وګورئ داسې خلک به تاسو ته میلاویږي چې په هر ځای کې به خپل موبایل له وکاږي، د موبایل قیمت پوه چې یاره دا م په دې واغستو او اوس یې په دې خرڅوم او پلانکي ځای کې م په دې بیه کړې ده او دومره ګټه پرې راځي، دا بوټان مې په دې اغوستي دي، دا ګاډی مې په دې واغستو، دومره مې په ولګولې، ریمان مې ورته چینج کړل، ایکس وای زد بلها خبرې به د دې خلکو په محفل کې دا ټولې د دې د مال نه تاویږي راتاویږي. دا داسې نه وي چې یو کس پیدا شي او هغه د دې بیمارۍ ښکار وي. دې بیمارۍ ته احساس کمتري وایي. دا زمونږ دا مشران موږ له په تحفه کې راکوي. تاسو به لیدلي وي چې ډېر مشران دا خبره کوي چې یاره تا د پلانکي زوی ته کتلي دي، څومره قابل دی، څومره پیسې ګټي، څومره ښې خبرې کوي، د هغه ناسته پاسته. همیشه به خپل زوی د بل چا سره کمپیر کوي، خپله لور د بل سره. نو دغه ټایم کې تا ته پته ولګي چې یاره زه د ده نه کم یم. زما د پلار یا زما د مشرانو په نظر کې زه هسې هم یو نالایقه انسان یم. نو ظاهري خبره ده بل کس چې څومره کار کوي، څومره محنت کوي، څومره په مخه روان وي، دغه شان د ده زړه مات شي، دی دومره محنت نشي کولی، د ده په څه کې زړه نه لګي. نو 10 کاله یا 15 کاله بعد بل کس چې دی هغه ډېر مخې ته ورسي، ډېرې پیسې وګټي، ښه کاروبار رخ کړي، په ښه پوسټ باندې ولګي، ښه سبق ووایي، خلک یې عزت کوي. دا د احساس کمترۍ ښکار چې کوم کس وي، د بس د روزګار سوي، د سحري په 10 بجې راپاسي، چای مې وڅکي، بهر د کور مخې ته دکان هغې ته راوځي، هغې کې په یو کټ کې کیني، یو پاپوګۍ په بله راوړی او داسې یو ګاډي ته ګوري او بل ته ګوري. داسې خلک به تاسو لیدلي وي که نه چې وایي یاره د پلانکي سړي دا ګاډی چې زه نیم زما په دې ړسې چل کېږي، زه چې د پلانکي سړي دا کور یې نما، دا چل ولې نما، زه یم چې ومې خوړی. د ده دا سلنډر رو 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 دی بل ته ډکېږي او دا زیات تر خپلو خپلوانو ته خو بیا ډېر زیات ډکېږي. نو بیا که لږه ډېره غویمه وشي خلک وایي یاره په نسه خبره وران شول او خبره مرګ ته لاړه. دا نسه خبره نه وي. دا بل کس چې کوم د احساس کمترۍ وي، دی د عمر نه د ده په اړه کې دغه جلسي سوځېدا دا وي او دا د ده سره لویږي او روان وي. ډېر خلک به داسې وي چې بیا به تاسو د کار نه منې کوي، مخامخ به تاسو ته داسې خبرې وکړي چې ستاسو زړه مات کړي. که مخامخ ته نه شي ویلی، په شیشه به درپسې دروغ رښتیا راغی او وایي به یې درته په تا کې به یو کمزوري وي، هغه به بار بار دغه کوي. ولې دی ستا سره مقابله نشي کولی، چې نشي کولی د ده کار څه وي، دغه د دکان مخې ته ناست وي او دغه خبرې به په تا پسې کوي که نه، جیلس پې وي درنه هر ټایم. داسې خلکو نه ځان ساتل پکار دي. د ټولو نه اول خو که ته دا محسوس کېږي چې زه د احساس کمترۍ ښکار یم، نو اوس هم څه لیټ نه دی. خپل بجټ ته وګوره، په هغې کې ته دومره پیسې جمع کړه چې ځان ته کاروبار رخ کې او د بل کس سره مقابله په محنت شروع کې. داسې نه چې ته یې مخامخ وینې، یاره ته ورته وایې چې یاره ته خو زیړ شوی، رنګ دې خراب شوی دی او دا کار مه کوه او دا خو حرام دی او دا داسې او دا داسې او داسې او داسې. د بل خپې مه راکاږه، د هغه سره منډه ووهه. او د منډې دپاره همیشه د محنت ضرورت وي، تبلیغیان چې وایي، او محنت په یو ورځ کې نه کېږي. دا یو لانګ پروسیس دی، دا 15 کاله اخلي، 10 کاله اخلي. نو د هغه سره په هغې لیول ځان برابر کړه. داسې مه کوه چې ځای په ځای ناست یې او بس د احساس کمترۍ ښکارې، کله د خپل ګاډي قصې کوي او کله د کنډرو قصې کوي او کله یو شی وي او کله بل شی وي، ما دومره وګټلې او داسې مې کړې او داسې مې کړې. حالانکې په دې کې به یو کس نیم صحیح خبره کوي او بعضې نیم کس پکې هغه پسې ولي، ته پته چې دا بل مالدار سره دومره مال دی، راشه وله دروغ دروغ وایي. او د خدای قدرت ته ګوره، خلکو ته پته هم لګي چې دا کس اوس دروغ وایي، خو څوک چاته مخامخ ونه شي ویلی که نه چې یاره چپ شه دا ته څه دروغ وایي. نو که تاسو د احساس کمترۍ ښکاري او دا ځای په ځای دروغ وایي، د خدای په مخ کې دروغ وایي، انسان هر ځای کې دروغ ویلی شي، یو ځای دروغ نشي ویلی او هغه خپل ضمیر دی. ته چې کله یوازې شي
ځان ته سوچ وکړه یاره دا زه په څه اوتو بوتو سر یم، دا بل که مخکې تللی دی خو په محنت تللی دی، راشه ته هم محنت وکړه. بل که په تاسو کې دا بیماري و او تاسو د ځان نه وکاږله نو شاید چې تاسو هغه لیول ته ورسئ کم کې چې تاسو خبرې کوئ او بیا به ستاسو مال چې دی هغه خبرې شروع کړي. داسې مه کوئ چې په یو ځای باندې کښېنئ، محنت نه کوئ، په محنت یو یقین نه وي، څه کاروبار یو نه وي، څه پلانینګ یو نه وي، پیسه نه شئ بچت کولی او د یو بل د مقابلې کله په یو پسې ګاډی اخلي بل ګاډی اخیستی، کله په فیسبوک باندې تصویران ورکوي تماچې ډزې. دا د احساس کمترۍ ښکار خلکو واضح نښې دي. بیا که تاسو په داسې حالاتو کې نه او تاسو د احساس کمترۍ ښکار نه خو ستاسو لیده کاته به د داسې خلکو سره کېږي چې داسې سره کېږي نو بیا تاسو کولی شئ چې یاره هلته نه ځئ د هغو سره دومره تعلق نه ساتئ چې کوم ځای کې تا ته پته وي چې یاره دا سړی مخامخ هم ماته داسې خبرې کولی شي. که مخامخ راته نه شي کولی نو شا په شا خو راته وایي، پشي شا خو راته کنځل منځل کوي. نو دا ټاکسیک خلک چې دی دا د خپل ژوند نه لر کوي او په محنت یقین وساتئ او مخې ته ځئ د دې کارونو نه قلار شئ. که تاسو نه قلاریږئ نو زه درنه لاړم. تر بلې ویډیو بیم بام.